الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. ډیرو قدرمنو مشرانو، کشرانو، ځوانانو، خویندو، میندو، د پیغام تلویزیون مینوالو، مستمعینو، مشاهدینو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. د نن ورځې د درس موضوع ده رحلة الخلود، یعنی ابدی سفر، چې هغه قبر دی، د قیامت ورځ دی، حشر دی، پل صراط دی، الله سره پیشي ده، د اعمالو تلل دی، هلته شفاعت دی، حوض کوثر دی، عملنامې تقسیمېدل دي په ښي لاس په چپ لاس، او به پل صراط نصب دی د جهنم د پاسه، او بیا یا اور دی او یا جنت دی. د دې وجې نه الله سبحانه وتعالی موږ او تاسو له چې کومه زندګي را کړې دا موقت دی، مختصر دی، او دا فنا کیدونکی دی. الله سبحانه وتعالی فرمای ما عندکم ینفد وما عند الله باق. څه چې تاسو سره دی دا ټوله دنیا به فنا کیږي، او څه چې الله سره دی هغه همیشه باقی دی. کل شیء هالک الا وجهه، هر څه هلاکیږي، مرګ پرې راځي، یو د الله ذات هغه الحی القیوم همیشه ژوندی دی. د دې وجې نه ویبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام، هر څه باندې مرګ فنا راځي، صرف د الله ذات او الله هغه ژوندی دی، همیشه دی. لا تأخذه سنة ولا نوم، نه خوب پرې راځي نه پرکالی، او همیشه قایم دی، حی دی. د دې وجې نه مخلوق که هغه انبیا دي، که هغه صالحین دي، که هغه شهدا دي، که هغه صدیقین دي، په ټولو باندې مرګ هغه راغلی او راځي. ځکه الله سبحانه وتعالی فرمایي انک میت و انهم میتون. ای پیغمبره ته به مرې او دا ټول مخلوق به مري، مرګ به پرې راځي. د دې وجې نه اول پوړی د پوړیو د آخرت هغه قبر دی، د قبر حالات. قبر د آخرت د پوړیو او منزل نه اول پړاو او منزل دی. د کافرانو او منافقانو د پاره د اور یوه کنده ده د کندو، او د مؤمن مسلمان د پاره یو باغچه ده د باغچو. حدیث کې راځي د دې وجې نه چې یا به روضة من ریاض الجنه،
یا حفرة من حفر النار، کافر لا منافق لا، اما مؤمن لا باغچه ده د باغچو د جنت. د دې وجې نه په دې قبر کې عذاب دی، او د قبر د عذاب په باره کې په لسګونو آیتونه دي او دارنګه احادیث دي. نو ځکه پیغمبر علیه السلام به پناهي غوښته، اللهم انی اعوذ بک من عذاب القبر، یا الله موږ له پناهي راکه د قبر د عذاب نه، تعوذ د قبر د عذاب نه، تعوذ د جهنم نه. دا پکار دی چې سړی په منځ کې دا دعا کوي چې اللهم انی اعوذ بک من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. دارنګه په قبر کې انسان ته به نجات پیدا کیږي، موندلی کیږي چې کله د ایمان سره لاړ شي او د توحید په عقیدې باندې سنبال وي. دغه شانته د قبر د عذاب نه به هغه کس بچ کیږي چې څوک د سورة ملک او سورة واقعه د شپې لخوا د دې تلاوت کوي. دارنګه هغه شهید، هغه مرابط د الله د لارې، یا هغه څوک چې د جمعې په ورځ مړ شي، وفات شي، یا په شپه، یا هغه شهدا چې هغه په شپږو قسمو تقسیم شوي شهیدان دي، نو دوی به د قبر د عذاب نه بچ کیږي. د دې وجې نه دا زموږ ایمان دی چې قبر عذاب لري او دا عذاب حق دی، خو د هغې دپاره باید سړی اعمال وکړي، عقیده هغه درسته کړي. بل د دې رحلة الخلود د ابدي سفر په طرف باندې په شپېلۍ کې پوکی دی چې هغه ته سور وایي. د هغه دپاره جبریل، میکائیل، اسرافیل او ملک الموت چې په دې کې لوی ملائکه یو پکې اسرافیل دی، هغه د دې دپاره آماده، تیار او مستعد دی چې الله ورته حکم وکړي نو دی به پوکی وکړي په شپېلۍ کې. یو پوکی هغه به د دنیا فنا شي چې هغې ته د هلاکولو شپېلۍ وایي، صور الفزع ونفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الارض الا من شاء الله. وایي کله چې پوکی وشي په شپېلۍ کې نو دا ټوله دنیا به ګبراهټ کې راشي، هلاک بشي ځمکې، اسمانونه او ځمکې، مګر هغه چې الله وغواړي به نه هلاکېږي. دویمه شپېلۍ چې هغه ته شپېلۍ وهل چې هغه مخلوق به د قبرونو نه راپاسیږي، او دا شپېلۍ هم په قرآن کریم کې ذکر ده، ثم نفخ فيه اخرى فاذا هم قیام ینظرون. بیا به اسرافیل علیه السلام په دې شپېلۍ کې پوکی وکړي او خلق به د قبرونو نه راپاسیږي. د دې وجې نه په مابین د دوه شپېلیو کې روایت کې راځي 40 کاله مسافه ده. د دې وجې نه البعث، النشور دا شته، حق دی چې ټول مخلوق به راپاسیږي د خپلو قبرونو نه، حفاتن عراتن غرلن غرلن، خپې ابله او بربن او ناسونته. عایشه بیبي یا رسول الله نو دې وخت کې به یو د بل عورتونو ته خلک نه ګوري؟ هغه ورته وویلې چې خلک به داسې پریشانې چې ته وایې چې دوی په نشه کې دي، وما هم بسکارا ولكن عذاب الله شدید. لیکن د الله د عذاب د وجې به هر سړی پریشانې بره بره به ګوري چې ما سره څه کېږي. دا ورځ حقه ده او دا راتلونکې ده. د دې وجې نه په دې ورځ باندې
الله سبحانه وتعالی به د مخلوق د حساب دپاره چې هغه لویه ورځ د قیامت د راجمع کي چې 50,000 کاله دا ورځ ده. نو په دنیا کې موږ او تاسو باندې وخت هغه ډېر زر تېرېده، اما په ورځ د آخرت کې چې هغه ورځ 50,000 کاله ده، په دې ورځ به د الله ته د پیشۍ ورځ، د حساب و کتاب ورځ، او په دې ورځ به وایي لمر هغه ډېر رانږدې شي، دغه لمر چې موږ او تاسو ګورو، او خلک به په خولو کې ډوب وي، او په دې ورځ به جهنم 80,000 فرشتې راکاږي، 70,000 زمام، او د هر واګې سره به 80,000 ملائکې. د دې وجې نه کافران به دا حالت ګوري، مسلمانان به دا حالت ګوري، او ګناهګار او غیر مسلم خلق به هغوی پر سخته پریشانی کی. حدیث کې راځي څوک به په خولو کې ډوب وي تر زنګنونو، څوک به تر نامه، او څوک به تر اوږو پورې. دا داسې ورځ ده، دا ورځ ډېره سخته ورځ ده. دې ورځې ته الله سبحانه وتعالی الحاقة ما الحاقة الواقعة، دې ورځې ته یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه. هر څوک به په دې ورځ باندې لالهان د سرګردانۍ، پلار به د زوی نه، زوی به د پلار نه، بچی به د مور نه، نفسی نفسی هغه نارې به او د هر چا غم په خپل سر وي. په دې ورځ باندې شفاعت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شته. دارنګه په دې ورځ به نبی کریم صلی الله علیه وسلم سفارش کوي، او مؤمنان به د اور نه هغه راوباسي، خو چې چا کې توحید وي، په چا کې عقیده د توحید وي. په دې ورځ باندې به حساب وي، په دې ورځ باندې به حساب و کتاب وي. عایشه بیبي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي جنت ته په اعمالو باندې څوک نشي داخلېدلی. هغه ورته ویل یا رسول الله ته هم؟ هغه ویل زه هم نشم داخلېدلی الا ان یتغمدنی الله برحمه، مګرم چې الله مې په رحمت کې راونغاړي، نو په رحمت سره به د الله جنت ته داخلېږو. عمل دا یو سبب دی، خو چې کله رحمت وشي نو بیا به عمل هم کوي، او د اعمالو په نتیجه کې د الله د رحمت په روشنایي کې به سړی جنت ته داخلیږي. په دې ورځ به عملنامې تقسیمیږي به، چې هغه ته صحف وایي، صحیفې. لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها. انسان نه به نه وړه او نه غټه ګناه پاتې، منګرم دا به در شوي، او د دې به فایل جوړ وي، دوسیه به جوړه وي، او د الله په وړاندې به درته پیښ شي. نیک عملو ته به په ښي لاس عملنامې ورکړی شي، بد عملو فساق فجارو کافرو مشرکو منافقو ته په ګس لاس او د شا د طرف نه به وتي او اخلي به. د دې وجې نه جنت ټیکټ هغه عملنامه په ښي لاس دی، د جهنم ټیکټ هغه عملنامه په چپ لاس دی. میزان تله په دې ورځ هغه نصب ده، او اعمال به تللی کېږي، یا به د انسانان تللی کېږي، او وزن د اعمالو دا ورونو الله قدیر ذات دی، دا به بلکل تللی کېږي. او په ورځ د قیامت کې میزان شته، د هغې به 2 چاپړۍ وي، 2 پلي وي، زمونږ په ایمان دی. دارنګه حوض د کوثر چې هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم به پې ولاړ وي، او هغه به خپل امتیانو ته اوبه توضیح کوي، او څه امت به په دې وخت کې ملایکې ودروي، او دی به وایي اصیحابي اصیحابي، دا خو زما ملګري دي، پیژنې به یې غرن محجلین، چې د اودسونو د لمونځونو په وجه به مخونه او لاسونه یې پړه کېږي، خپې په دې به یې پیژني چې دا خو زما امتیان دي. ملائکه به ورته وایي انک لا تدري ما احدث بعدک، ای پیغمبره ته نه خبر
چې دوی ستا نه وروسته څه کړي دي، بدعات یې کړي، خرافات یې کړي، دین کې طریقې رایج کړي، نو دی به په غوسه شي، ښېرې به وکړي، فسحقا فسحقا لمن غیر بعدي، هلاک دې شي دا امتې زما چې زما نه وروسته بدعات کړي دي. بدعات دومره بد شی دی چې د حوض کوثر د اوبو نه پې محرومیږي. د دې وجې نه په دې ورځ صراط هغه پل دی چې هغه ته جسر ممدود علی جهنم، د جهنم د پاسه دی، او د هغې په وصف کې راځي چې مدحضة مظلة، هغه داسې ښوی پل دی، او د هغې په باره کې راځي چې ادق من الشعرة، د ویښته نه ډېر نری دی، و احد من السیف، او د تورې نه ډېر تیره دی، او مؤمنان مسلمانان ځینې به د بجلۍ د پړک په شان پې تیریږي، او ځینې به د هوا سیلۍ د تیزۍ په اندازه تیریږي، او ځینې به د کره اس په منډه باندې به تیریږي، او ځینې به عادي چې مزل کوي پې تیریږي به، او ځینې به په کوناټو باندې په خاپوړو باندې سوکیږي او تیریږي به، او د دې د لاندې جهنم دی، او په دې باندې کړۍ دي، او هغه حلقې دي د اوسپنې چې کله څوک ګزار شي هغه حلقې، هغه کړۍ، هغه یې راونیسي اوسپنې. د دې وجې نه د دې ورځې دپاره تیاری ضروري ده. دا حق دی او دا شته چې څوک پورې وته جنت ته به ځي، چې څوک وغورځېده لاندې جهنم ته به ځي. حدیث کې راځي جهنمیان کله چې وغورځېږي د راوتو به کوشش کوي، سر ته به راورسي، بیا به ایسته ملایکې دیکه کي. هلته داسې جیل دی، داسې سزا ده چې د هغه جیل او سزا نه نه سفارش چلیږي، او نه زور پکې چلیږي، او نه پکې فدیه او پیسې چلیږي. د الله حاکمیت به الله به حاکم اعلی. د دې وجې نه جهنم اور دا شته، جنت شته، دوزخ شته. وازلفت الجنة للمتقین وبرزت الجحیم للغاوین. جنت هغه الله تیار کړی متقیانو ته، جهنم الله تیار کړی کافرانو ته. په دې ورځ به الله سبحانه وتعالی آدم علیه السلام ته ووایي چې بیل که جهنمیان او جنتیان. هغه به وایي په کم په څومره کې؟ وایي په زرو کې 999 کسان، یو کم زر جهنمیان بیل که او یو کس جنتی. د دې وجې نه اکثره خلک به جهنم ته ځي. جهنم به بیا وایي هل من مزید، نور شته څوک چې ما ته یې راورته. الله سبحانه وتعالی په دې وخت کې به د خپل قدرت او مظاهره به وکړي، او خپل قدم هغه به پکې کیدي. د صحیح مسلم په یو روایت کې رجل راځي، د هغه د شان مطابق د الله قدم او خپا، او دا به په مخلوق نه قیاسي، کیفیت به یې نه چیړي، تشبیه به هم نه ورکوي، تعطیل به هم نه کوي. دې وخت کې به جهنم وایي قط کافي دی زما دپاره، او کافي دی زما دپاره. د دې وجې نه جنت او دوزخ حق دی. پیغمبر علیه السلام انك حق وقولك حق ووعدك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. دا ټول حق دی. د جنت 8 دروازې دي، د جهنم 7 دروازې دي، او د 7 دروازو نه به داخلي یا 7 طبقې دي. او جنت 8 دروازې دي، او د 8 دروازو نه به جنتیان داخليږي. او د هر دروازې خپل نوم دی، چې باب الریان، باب الصوم، باب الصلاة، باب الزکاة، باب الجهاد. دا نمونه به چا باندې کوم صفت غالبی د اقا دروازې نه به داخليږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا حدیث بیاناو. ابو بکر صدیق ورته ویل یا رسول الله، داسې یو دروازه به مې چې د ټولو
دروازو نه ورته آواز کېږي یو کس چې هغه ورته وایي چې زما د دروازې نه داخل شه. رسول الله وایي داسې کس نشته الا انت منګرم ته یا ابوبکر صدیق. ابوبکر صدیق په ژړا کېږي چې زه د وجې نه دا ټول مناظر او دا ټول هغه څیزونه دي چې قرآن کریم مونږ ته بیان کړي په حدیثو کې مونږ او تاسو ته ذکر شوي دا ټول شته. د وجې نه نن سبا چې خواري کوو، محنت کوو، دعوت کوو، عبادت کوو، مونځ کوو، روژه نیسو، زکات ورکوو، حج کوو، جهاد کوو، تلاوت کوو، ښېګڼې کوو د دې دپاره چې الله سبحانه وتعالی مونږ جنت له بوځي. او د دې وجې نه شرک نه ډډه کوو، کفر نه ډډه کوو، معاصیو نه ځان ساتو او نارواو نه ځان ساتو، بدو ناوړو کارونو نه ډډه کوو په دې خاطر چې الله سبحانه وتعالی مونږ د جهنم نه بچ کړي. د دې وجې نه پیغمبر علیه السلام به د جنت سوال کوه اللهم انی اسألک الجنه وما قرب الیها من قول او عمل واعوذ بك من النار وما قرب الیها من قول او عمل. یا الله جهنم نه پناهي غواړو او هغه څه چې سړی جهنم ته پرې رسیږي د هغه اعمالو نه، او جنت غواړو، سوال د جنت کوو، او هغه اعمال چې سړی پې جنت له رسیږي دا د پیغمبر علیه السلام هغه سوالو تلوسه وه. او دا خبره غلطه ده چې ته به وایې د الله بندګي کوې، عبادت کوې، په دې خاطر نه چې ته جنت ترې حاصله کړي، او په دې خاطر نه چې ته جهنم نه ځان بچ کړي. دا د بعضې غلاتو صوفیو هغه نظریه ده او دا غلطه ده. ځکه انبیا علیه السلام هغه وایي ما رابلي رغبا ورهبا، په رغبت د جنت او په یره د جهنم نه. یدعوننا رغبا ورهبا، الله وایي چې ما رابلي، ما ته سوال کوي چې جنت هغه غواړي او د جهنم نه امان غواړي. یو شاعر وایي لا ینام من يدخل الجنه، وایي نه ویده کېږي هغه کس چې هغه د جنت سائل وي، غوښتونکی وي، او خوب نه ورځي هغه کس ته چې هغه د جهنم نه پناه غوښتونکی. د دې وجې نه الجنة لا ینام طالبها النار لا ینام حاربها. څوک چې جنت غواړي هغه له خوب نه ورځي، او څوک چې د جهنم نه امان غواړي هغه له خوب نه ورځي. معنا دا ده چې عمل کوي او عبادت کوي، سوال کوي، زاری کوي. د دې وجې نه دا سفر زموږ او ستاسو مخې ته دی. دا جنت او دا دوزخ د مخکې نه الله سبحانه وتعالی هغه جوړ کړی دی. د دې وجې نه الله سبحانه وتعالی د زموږ او ستاسو حسن خاتمه نصیب کړي، او د سوء خاتمې نه دی الله سبحانه وتعالی موږ او تاسو بچ کړي، او الله سبحانه وتعالی د موږ او تاسو لره مرافقت په جنت کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نصیب کړي، د صدیقینو سره، شهداو، صالحینو سره. او دا هغه مرافقت بهترین مرافقت دی چې الله جل جلاله په سورة النساء کې فرمایلی دي ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. الله جل شانه دی هغه اخیری سفر چې هغه ته وایي رحلة الخلود، ابدي سفر، هغه ته زموږ تیاری نصیب کړي، او الله دې په هغه سفر کې موږ ټول کامیابه کړي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد